د یونان په سمندر کې چې کومه کښتۍ ډوبه شوې وه کنه په خپله نه ډوبه شوې دا د یونان والا د کسته ډوبه کړې وه د کسته د خلک وجلې دي کو یقین مونږ راځي کنه دا ویډیو کلیپ وګوري تاسو په خپله یقین نشي او دا ویډیو مخکې شر کې کنه چې د یونان د خلکو اصلیت ټول دنیا ته ښکاره شي تاسو دا ویډیو کلیپ وګوري دغه پس بیا سو خبرې کوو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدرمن کتون گزیم عمران خان او تاسو ګوره عمران خان اوفیشل کشتی وختله کسان پکې ډوب شو جی تاسو په سوشل میډیا باندې کتلی وی چې په یونان سمندر کې کشتی وختله دغه کې 300 پاکستانیان هم شامل وو اوس جی نوی داوا راغیله بی بی سی والا نوی داوا کړی چې دغه کشتی دی د کسته ډوبه کړی دغه کشتی خراب شوی وو په سمندر کې یو لږ غنټې شوی چې دا ولاړه وا او ګډ شایبر چې کم د جازونه تل نور او د خلکو د کسته داخله ډوپکړی دي تاسو کته شي دزی پکړی دي وهلې دي د څنګه خلک دي یار د څنګه انسانان دي کم سه کم کوچرته مسلمانان نه وی کنه نو د انسانیت خاطر خلک کيو ځکه چې یو انسان ډوبېږي او تیر کسته چې کم نه په بوګي ډوبې دا هره زیاته دي جی دا خلک چې ځان ته وای چې موږ د انسانیت خدمت کوو جی او موږ چې کم دي خلک یو نن دا خلکو چې کم دي اونیم سو کسان د سمندر ښکار کړل جی او دغه د کسته ډوپکړی دي ډیر خلک په سوشل میډیا باندې دا وی کوي چې کښتۍ ډوبه شوی د پخپل ډوبه شوی د خونه تا ویډیو کلیپ تاسو ګوري تاسو به کتلی وي تاسو چې کم دی مکمل اصلیت بخکار شي چې دا دی خلکو د کسته ډوبه کړی ده وهلی ورسره کړی دي کم کسان بچ شوي دي کنه 104 کسان دي په دغه 104 کسانو کې 12 پاکستانیان هم دي دا د هغې د خولې وینا ده دا د بی بی سي رپورټ دی چې دا خلک د کسته ډوب کړي دي نو یار څه شو هغه خلکو چې د انصاف دعوی کوي څه شو هغه خلک چې د انسانیت دعوی کوي دې ته پوس به څوک کوي جي دغه رنګ انسانان چې کم دی لاړل کو هغه مسلمانو کو غیر مسلمو و دغه رنګیزې ته وشلو انسانان چې کم دی د سمندر ښکار شو دا ویډیو خامخا مخکې شیر کړئ یو جهان مننه